د خدای په کارونو کې او د انسان په کارونو کې ډېر فرق دی. فیلډ مارشل سید عاصم منیر چې اوس په ورته موږ چیف اف ډیفنس فورسز وایو، په 2019 میلادي کال کې د لیفټیننټ جنرال عہدې ته راغی او بیا د هغې نه پس په مزه مزه د آی اس آی ډایرکټر جنرال مقرر شو. په دغه موقع کې د هغه وخت د وزیر اعظم عمران خان سره د اختلافات راغلل او هغه د ډي جی آی اس آی د عہدې نه لرې کړ او د په ځای باندې جنرال فیض حمید ولګاو او د چې ته لاړه بس ګوټ کې یو ځای کې پروت و. وخت تېرېده او لکه څنګه چې وخت چپې خوري، وخت تېرېده او ناګهانه یو وخت داسې راغی چې جنرال باجوا چې کوم دی نو هغه د ریټایر کېدو ته نږدې شو او چې کله هغه ریټایر کېدو ته نږدې شو نو د هغې نه پس چې کله د نوي وزیر اعظم ته نومونه پیش شو چې بی نوی آرمی چیف اوس کم پکار دی، نو د هغې لپاره د نوي آرمی چیف لپاره چې کوم نوم راغی نو هغه د سید عاصم منیر راغی. په دې خبره باندې عمران خان ډېر سخت غوسم شو او ډېر سخت خپم شو او د هغه د تعیناتۍ د ودرولو لپاره یو ډېر لوی تحریک مو چلو چې د په دې پوسټ باندې رانشي. د مۍ د 9 نیټې نه مخکې چې کوم د نومبر په 26 نیټه باندې اسلام آباد کې احتجاج شوی او یا ګیز ځای په ځای چې کوم احتجاجونه کېدل نو هغه د دې لپاره کېدل چې یاره سید عاصم منیر د پاکستان د فوج سر لښکر نشي. خو به هر حال ما تاسو ته وایي چې خدای څه کوي هغه کوي. د هغې نه پس عمران خان چې کوم دی نو جیل ته لاړه، د 2 کارونه پکې زیاتو شو، نااهله شو، پارټي یې تتر بتر شوه او اسف غفور خدای خبر چې کوم خوا لاړه او د جنرال باجوا پته نه لګي او فیض حمید په جیل کې پروت دی، کورټ مارشل شروع دی او هغه کس چې دوی به مونږ بالکل د سره نه کور ته ولیږو او دته زموږ ضرورت نشته، هغه انسان نن د فیلډ مارشل سید عاصم منیر په نوم باندې د پاکستان د فوج لومبي چیف اف ډیفنس فورسز مکمل شو او مقرر شو او د پاکستان د 3 ځواکونو مشترکه کمانډ به اوس د هغه په لاس کې او 1913 پورې به هغه سره دغه کمانډ په لاس کې او د پاکستان د ټولو نه مضبوط ترین جرنیل چې کوم دی نو هغه به فیلډ مارشل سید جنرال عاصم منیر وی چې موږ به اوس په چیف اف ډیفنس فورسز نوم باندې یادو. نو اسې سړی له خندام ورشي که نه چې تدبیر کند بنده تقدیر کند خنده. تاسو اړه کې څه وایئ چې لکه موږ به عاصم منیر کوم ځای ته ورسو، د پیغمبر د اولاد نه دی او خدای پاک څه غوښتل، خدای پاک هغه اسمان ته ورسول او تاسو په ډیرانونو پراته یې، نو لہذا لوی نه ده پکار او د پیغمبر اولاد تم سپک نه دی کتل پکار. نن هغه د ټول پاکستان د ټولو نه طاقتور ترین سړی بلکې د دې سیمې د ټولو نه طاقتور ترین کس دی او چې چا د هغه مخې والی او چا ورته کنده جوړولی او چا ورپسې کنځل کوله، نو هغه خلک د نن سبا خپل پوزیشن ته وګوري چې نن سبا هغوی په کم پوزیشن کې دي.